د ریاست الوزرا اقتصادي مرستيال مولا عبد الغني برادر اخون په مشري لوړ رتبه اماراتي پلاوي د ایران اسلامي جمهوريت تعديدي هيواد پر رسمي بلنه په سفر ولړ په دې سفر کې به د ریاست الوزرا اقتصادي مرستيال او مل پلاوي د ایران له چربا کو سره د دوړ خيز واډي کو سوداګري ترانزيت ترانسپورت زیربنا پا او ریل پټلۍ سیمي زيتسال چابهار بندر لاري د سوداګري پر زیاتوالی په دې بندر کې د افغانستان د خکړتیا ته پرختیا او د دوړو هيوادونو د اقتصادي همکاري او د پرختیا په اړه خبري اترې وکړي همدا نګادر ریاست الوزړی اقتصادي مرستيال په خپل سفر پر مهال د ایران دولت او خصوصي سېکټور په افغانستان کې د کارنې قانون او ترانسپورت او صنعت سېکټور کې پنګونې تر اووبولي د کډوالو او بیر تراستن دونکو چارو وزارت وای د پاکستان له زندانونو یو 13 سنه افغان کډوال چی د پاکستان له زندانونو آزاد شوی او د لړم پلسما او دولسما هیوا تراستنه شول سرچینې د ننګرهار ولایت د تورغمد مهاجرینو چارو امریت له قوله لیکلی یاد کسان د خشکی دو وروسته د تورغمد للار هیوا تراستنه شول او د مرستو د تر لاس کولو په موخه د مهاجرت نړیوال سازمان ته پیژندل شول سرچینې زیاتوی چی همدارنګ یاد کسانو ته د ناروی او دنمارک د مهاجرینو ټولنې لورې د منفجره موادو پاړه اما په حوای او حقوقي مشورې ورکلل شي او هغه کسان چې عمرونه یت 13 کال او د کورنۍ او د پیژندنې په موخه د وباستازي افغانستان بلند موسسه ته او پیژندل شو خو هم کې دا بیرته راستنیدونکو هواډوالو موقټی کم کې لزګونه نادرکشيوي کسان خپل کورنۍ او تصفارل شوی دی د اطلاع او فرهنګ رئیس قاری نور محمد حنیف وایي چې د اطلاع او اومه پوهاوی کمیټې لزګونه کسان چې له خپل کورنۍ او نادرکشيوي وټر منډلو روس خپل کورنۍ غوړو سره یو ځېکړی دي نو موړای وایي کوم کسان چې له کورنۍ او نادرکشي کم کې موټرونه ګرځي پلوټ سپیکرو کې غږونه کېږي او کورنۍ پیدا کېږي نو موړی وایي چې اوس مهال دوه ماشومان دوی پیدا کړي او دیوبل نادرکشيوي ماشوم لټون روان دی چې تر پیدا کولو روسه خپل کورنۍ o ta sparel și تورخم کې بیرته راستن شوو هوادوالو ته شاو خواو زر سیم کارتونه په وډیا ډول و فشل شوې دي د مخابراتو او معلوماتي ټکنالوژي رئیس مولوی زبی الله زکی په تورخم کې د مخابراتي شبکو د سیم کارتونو وېژ سخه د سارنې پر مهال و وایي چې تر دې دمه د سلام افغان بیسیم روشن اتصالات او امټي ان مخابراتي شبکو شاو خواو زر سیم کارتونه بیرته راستن شوو هوادوالو ته وډیا ډول و فشل شوې دي نو موړې وایي چې هري راستن شوی کورنۍ د کټوالې په فورما تر درېو سیم کارتونو ورکول کیږي هغه وویل چې د ټول شبکو پینځه ګرځ زندان ونو په کمپ کې فالشووی چې د ټلیفوني خبرو برسېره انټرنیټ هم په کې په ښه کیفیت کار کوي د مخابراتو رئیس وایي چې د فرموډه کول په موخه نوري فایبر انټرنیټ فال کړی چې د هیوادوالو کارونه په چټکۍ ترسره کیږي هم دا راځي ویل چې د بیر ترسنو شو کورنۍ او سب تو برخه کې هم د کمپیوټرونو او خدمتې کسانو په ګمارلو کې همکاري کړي د خوست بلخ او هلمن ولایتونو د مهاجرینو چارو ادارو د معلوماتو پرونسټ 1.600 نه کورنوي سره د لړم په 110 او 120 ما د خوراکي توکو او نقدي پیسو مرسته وشوي سرچینې وای د یاد کورنوي لړل په روزګان ولایت کې سلور 100 کورنوي ته د ملګرو ملتونو د ګډوالو ادارې په مالی مرسته په دوو کتګوریو کې 218 او 2150 او په هلمن ولایت کې 15 کورنوي او هرې کورنوي ته نه ها 200 150 افغاني ویشل شي همدارنګه په خوست کې شپږ 50 کورنوي سره د امرستو د همغږی موسسه په مالی مرسته د سلور قلم خورا کی توکو او په بلخ ولایت کې اته اتیا کورنوي هرې کورنوي تداريفی اسلامي موسسي په مالی مرسته د مهاجرینو چارو اترو تر سره اعلان دي د کوښني سوداګري په موخه 15 سل وخت افغاني ویشل شوی امنیتي مسولین وای په کابل کې شپږکته نه د ویلا ویلو جرمونو پتور نیولې دي دوی په خبره یاد کسانې د کابل ښار یولسمي حوزې اړوند نیولې سچینه زیاته کړي دي نیول شو کسانو لړلې درې تنه د موبایلونو دغلا او درې تنه د جلکارې پتور لاسپلاس نیول شوې او دوی وي ترڅېړو روسته اړوند ورګانو ته وسپارل شي دوی زیاته کړي پولیسو د غرازی ورا د موټر چغلو تختهوله او کاشفه خپل مالک ته وسپارل کابل قومنداني د یولسمي حوزې مجاهدینو تقریبا شپږ کسان مجرمون نیول سدری کسان د موبایل وغللې دي او د ریکاسان چې دی د کوینټ په نامه یو کمپنۍ ده چې د خلکو نه پیسې اخلي په چالو پرب داسې شی ورکوې چې قیامت ډیر کمي او په مقابل دغه کې تقریبا 1.5 لاکھ 50000 10000 350 پیسې اخلي نو هغه کسان موږ وینول خلک په منارځنم دی خلکو نه پیسې اخستی وي هغه ور سره مخامخ هم سول او دوی خپل جنوم دې ترا په مکو د ریکا ساندي موبایل وغو لید چې غم بل فعل نیول سوي د چې غم خپل جنوم د تیراف کوي او اندازه زوایرا ده سره چې موټر چې د لسې مریم نه درنیم بچی چې نادرکه شغلو ویوړه نو د ولسمیر جیم جیدنو وکول شو په درې درنیم ساتو کې برته موټرونه و پر خپل سیرت تسنیم